लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, जिंदगी शम्मा की सूर। ټاپک دی ملټیپلیکیشن آف میټریسز. نن به موږ دا زده کوو چې کوم میټریسز د یو بل سره ملټیپلای کیدی شي او د دې طریقه څه ده. د میټریسز د ملټیپلیکیشن دپاره به پیله موږ کنفرمیشن کوو او د کنفرمیشن دپاره به موږ د میټریکس آرډر ګورو. آرډر کې به موږ دې خبرې ته ګورو چې کم پس میټریکس دی د هغې د کالمونو تعداد او چې کم سیکنډ میټریکس دی د هغې د روګانو تعداد کو دا په خپل منځ کې برابر نو د دې میټریسز ملټیپلیکیشن پاسیبل دی. فار ایگزامپل زما سره یو څو میټریسز دي، په دې کې مونږ ګورو چې د کمی کمی ملټیپلیکیشن پاسیبل دی. زه پیله د A او د B کنفرمیشن کوم چې د دې ملټیپلیکیشن پاسیبل دی او که پاسیبل نه دی. AB د A په ځای به A میټریکس ولیکم 1 2 3 1، میټریکس B 3 2. په میټریکس A کې دوه روګانې او دوه کالمونه دي، د دې آرډر دی 2 کراس 2. په میټریکس B کې دوه روګانې او یو کالم دی، د دې آرډر دی 2 کراس 1. د فرست میټریکس د کالمونو تعداد د سیکنډ میټریکس د روګانو تعداد دا په خپل منځ کې برابر دی. په دې وجه باندې A او B د یو بل سره ملټیپلای کیدی شي. AC 1 2 3 1، میټریکس C 5 1. د میټریکس A آرډر دی 2 کراس 2. د میټریکس C آرډر دی یو رو او دوه کالمونه دي 1 کراس 2. د میټریکس A کې د کالمونو تعداد او په میټریکس C کې د روګانو تعداد دا په خپل منځ کې ایکول نه دی، په دې وجه باندې د دې ملټیپلیکیشن پاسیبل نه دی. دغه شانتې زه د میټریکس B او میټریکس C ګورم. BC د B په ځای B میټریکس ولیکم 3 2 او د C په ځای C میټریکس 5 1. د B آرډر دی، دې کې دوه روګانې او یو کالم دی 2 کراس 1. د C آرډر دی، دې کې یو رو او دوه کالمونه دي 1 کراس 2. چونکې د میټریکس B د کالمونو تعداد او د میټریکس C د روګانو تعداد دا په خپل منځ کې برابر دی، د دې ملټیپلیکیشن هم پاسیبل دی. د دې ریزلټن میټریکس په 2 کراس 2 وي، د دې ریزلټن میټریکس په 2 کراس 1 وي. میتھډ آف ملټیپلیکیشن آف میټریسز. اوس په مونږ د دوه میټریسز د ملټیپلیکیشن طریقه کار زده کوو چې دوه میټریسز په کومه طریقه باندې د یو بل سره ملټیپلای کیږي. پیله به زه A او B ملټیپلای کم. د A به ځای به A میټریکس ولیکم 1 2 3 1. د B په ځای به B میټریکس ولیکم 3 2. د دې دوه میټریکس د ملټیپلای کولو دپاره به پیله زه د دې آرډر وګورم. د میټریکس A آرډر دی، په دې کې دوه روګانې او دوه کالمونه دي 2 کراس 2. د میټریکس B آرډر دی، په دې کې دوه روګانې او یو کالم دی 2 کراس 1. د میټریکس A د کالمونو تعداد او د میټریکس B د روګانو تعداد په خپل منځ کې برابر دی، په دې وجه باندې به د دې دوه ملټیپلیکیشن پاسیبل دی. د دې چې کوم ریزلټن میټریکس دی د هغې آرډر به وي 2 کراس 1. د دې نه چې کوم ریزلټن میټریکس راځي په هغې کې به دوه روګانې او یو کالم به وي. ملټیپلیکیشن کولو طریقه دا ده چې دا فسټ رو به د دې فسټ کالم سره ملټیپلای کړو، دا 1 به د 3 سره ملټیپلای شي 1 3 زار 3. دا 2 به د دې 2 سره ملټیپلای شي پلس 2 2 زار 4. دې کې سیکنډ کالم نشته، په دې وجه باندې به اوس دا سیکنډ رو د دې فسټ کالم سره ملټیپلای کیږي. دا 3 به د 3 سره ملټیپلای شي 3 3 زار 9 پلس
دا 1 به د 2 سره ملټیپلای شي 1 2s are 2 اوس به موږ ایډیشن وکړو 3 اور 4 7 9 اور 2 11 اوس به د میټرکس بی او میټرکس سی ملټیپلای کم بی سی د بی په ځای به بی میټرکس ولیکم 3 2 د سی په ځای به سی میټرکس 5 1 د دې دوانو د ملټیپلیکیشن دپاره به پیله زه د دې آرډر ګورم په میټرکس بی کې دوه روګانې او یو کالم دی د دې آرډر دی 2 کراس 1 په میټرکس سی کې یو رو او دوه کالمونه دي د دې آرډر دی 1 کراس 2 چونکې د میټرکس بی د کالمونو تعداد او د میټرکس سی د روګان تعداد دا په خپل مینس کې ایکول دی په دې وجه باندې د دې ملټیپلیکیشن پاسیبل دی د دې نه چې کوم ریزلټن میټرکس راځي د هغې آرډر به وي 2 کراس 2 د دې نه چې کوم ریزلټن میټرکس راځي د هغې آرډر به 2 کراس 2 وي مطلب دا چې په هغې کې به دوه روګانې او دوه کالمونه وي راځئ چې ملټیپلای کړو میټرکس بی 3 2 میټرکس سی 5 1 دا پسټ رو به د پسټ کالم سره ملټیپلای کیږي 3 5s are 15 پسټ رو سیکنډ کالم 3 1s are 3 سیکنډ رو پسټ کالم 2 5s are 10 سیکنډ رو سیکنډ کالم 2 1s are 2 اوس په زه میټرکس A او میټرکس D ملټیپلای کم A ملټیپلای بای D د A په ځای به A میټرکس ولیکم 1 2 3 1 د D په ځای D میټرکس 2 0 4 6 پسټ رو به د پسټ کالم سره ملټیپلای کیږي 1 2s are 2 plus 2 4s are 8 first row second column 1 zeros are 0 plus 2 6s are 12 second row first column 3 2s are 6 plus 1 4s are 4 second row second column 3 zeros are 0 1 6s are 6 اوس به دا ایلیمنټس ایډ کو 2 plus 8 10 دا 12 راغی 10 او 6 نو موږ نن د میټریسز ملټیپلیکیشن زده کو چې د میټریسز ملټیپلیکیشن کله پاسیبل وي او د دې څه طریقه کارو